د هیواد د ودانۍ او پرمختګ په پار د اسلامي امارت د واکمنۍ زبردست اعلان. اسلامي امارت هغه کار کوي چې جمهوریت په 20 کلونو کې ونه شو کړای. آیا اسلامي امارت به هم دغه کار او پروژه سرته ورسوي او که دوی هم د جمهوریت په څیر د ولس د تیرستلو په پار د دغې لویې پروژې پرانسته کوي؟ درنو لیدونکو ستړي مه شئ. د اسلامي امارت واکمني د کابل او جلال آباد دویمه لار جوړوي. د دغې لارې د جوړېدو پلان په ولسواکۍ کې څو ځله پیل او راپورته شو، خو همداسې تش په نوم پلان او پروژه پاتې شوه. ولسي وګړي وایي اسلامي امارت هم د ولسواکۍ په څیر د ولس په سترګو کې خاورې اچوي. دوی وایي د دغې پروژې سرته رسول د اسلامي امارت په توان پوره نه ده او که یې سرته ورسوي نو کیفیت به یې ډیر خراب او ژر به بیرته ویجاړه شي. د کابل او جلال آباد د دویمې لارې د رغېدو چارې پیلېږي. له اوږد ځنډ او غوښتنو وروسته ټاکل شوي چې د کابل او جلال آباد د لارې د لومړي پړاو لومړۍ برخې چارې پیل شي. په ننګرهار کې د اسلامي امارت د باختر رسنۍ مسؤل قریشي بدلون وایي چې د پرانستې په مراسمو کې به د اسلامي امارت لوړپوړي چارواکي هم ګډون وکړي. کلونه کېږي چې وګړي د دې لارې د رغېدو غوښتنه کوي، خو تر اوسه یې چارې په ټپه ولاړې وي. شنونکي دا د ولسي وګړو، ګاډیوانانو او پر دې لاره تلونکو کسانو لپاره یو ښه زیری ځکه ګڼي چې په خبره یې له دې سره به د ترافیکي پیښو کچه راټیټه شي. دوی وایي د کابل او جلال آباد پر اوسنۍ لاره هره ورځ تر 10 ډېرې ترافیکي پیښې کیږي چې له امله یې ګڼې سپرلۍ خپل ژوند بایلي. دا لار د جلال آباد د 4 ولسوالیو په سختو کړکېچونو کې کابل ته رسیږي. د دې 150 کیلومتره لار ایله 20 کار شوی په داسې مهال کې چې دا لار باید د 2019 زیږدیز کال په لومړیو کلونو کې ګټې اخیستنې ته سپارل شوی وای. د دې لارې د جوړېدو لپاره په معلوم شوي وخت کابو 9 کاله اوړي، خو لارې همداسې ورانې ویجاړې پاتې دي. درنو لیدونکو له مالتیا مو مننه.